کله لونګ راوړم کله ګلاب کله لونګ راوړم ستاد کوسه سنا سرنګ راوړم او بل نشې مې سودارو کا نکړه بل نشې مې سودارو کا نکړه زم د ګدر د غاړې بنګ راوړم او شوګیر سترګې خوبول نظر شوګیر سترګې خوبول نظر ستادر سنگلې ستادر سنگ راوړم په دې شعرونو باندې موږ سره دلته یو زلمی شاعر نزار ناست دی دا غنه یو غزل اورو نزار صاحب ستونه مشي په خیر علي سبا اورول غواړي غزل نه مخکې وسو شعرونو اورم بیا به غزل غزل ابشار ستا د ملاقات ارمان می داسې پزړه سور دی ستا د ملاقات ارمان می داسې پزړه سور دی یار نه ډوډۍ تا نه ډیوټۍ ته می زړه کیږي ستا د ملاقات ارمان می داسې پزړه سور دی یار نه ډوډۍ تا نه ډیوټۍ ته می زړه کیږي او نور د ځان ځانې په خار کې عمر رانه ګران دی نور د ځان ځانې په خار کې عمر رانه ګران دی خپل پښتونخوا خپل صوابۍ ته می زړه کیږي نور د ځان ځانې په خار کې عمر رانه ګران دی خپل پښتونخوا خپل صوابۍ ته می زړه کیږي او د شعر درې نور دی چیار می دومره ډیر نرم مزاج او حسین دی یار می دومره ډیر نرم مزاج او حسین دی چې هر چاله د ځان سره یارای پیدا کوي او څنګه په داسې حال کې به وطن مخاده مومي څنګه په داسې حال کې به وطن مخاده مومي د امن داویدار می بدمنۍ پیدا کوي او سم دې راته وایي سم دې راته وایي چې زړه می در نموړ شو جانان هسې حالات د جدای پیدا کوي او غزل چې لګراشه چنن وکړو دیدنونه لیونی لګراشه چنن وکړو دیدنونه لیونی وام بیا به داسې نه وي موسمونه لیونی او زه دلته په پردي وطن کې سوځم اور اخلم زه دلته په پردي وطن کې سوځم اور اخلم وطن ته چې ورېږي بارانونه لیونی او خمار خمار ځواني دی لکه ډک د مایو جام خمار خمار ځواني دی لکه ډک د مایو جام مستی دی کوي سترګو کې رقصونه لیونی او پتا د زړه بایللو شک ملال شي تر یقینا پتا د زړه بایللو شک ملال شي تر یقینا چې ستا په حق لوینه ما خوبونه لیونی او نزار په کله هم د خود اوزې لیونی شي نزار په کله هم د خود اوزې لیونی شي هوا ته چې سپرلی کې شي ګلونه لیونی السلام